بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی او په پروګرامینګ فنډامنټل کې مختلف قسم چې کوم کنسپټس و مونږ وکتل. په هغه کې مونږ د ویریبل ډیکلریشن نه واخله د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټرکچر پورې، بیا د نارمل چې کومې مونږ سره بلټ ان فنکشن دي د هغه نه واخله تر د یوزر ډیفاینډ فنکشن پورې. دا مختلف قسم کنسپټس په هغه کې لوپینګز او دغه نه علاوه کنډیشنل سټیټمنټ اپریټرز دا مختلف قسم کنسپټ مونږ وکتل. اوس ویریبل که مونږ وکړو نو ویریبل مونږ نارملی اولنی چې کوم وکتو نارمل ویریبل کریکټر ویریبل هم وکتو، بیا مونږ وکتو انټیجر، بیا هم فلوټ وکتو، بیا هم کریکټر انټیجر فلوټ ارې وکته، بیا هم یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ وکتلو. اوس یې مونږ سره یو سپیشل کنسپټ دی چې مونږ ورته پوینټر یو. ګوره مونږ که وکړو فار ایگزامپل تاسو ته ما چې اوسه پورې څومره کار کړی دی، ویریبل یې مونږ سره نارملی څه شی ویریبل کلم چې مونږ وغواړو چې مونږ په میموري کې په یوه سپیسیفیک ایډرس باندې څه شی ولګوو، یو لیبل ولګوو. څه ځکه چې ایډرس نارملی موږ سره په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې وي او یو لانګ ډیسټنس وي، نو هغه ایډرسز یې موږ سره چې چونکې رین سایز زیات دی 8 جی بي 16 جی بي، نو دغه وجه نه موږ سره ډېر په غټ تعداد کې ایډرسز په هر رینز کې فزیکلی ایډرسز لګېدلي ان د فارم اف هیکزاډیسیمل نمبرز. نو دغه وجه نه موږ چې کو د اسانتیا لپاره په هغه هیکزاډیسیمل ایډرسز باندې موږ ویریبل چې ولګوو از ا لیبل ولګوو. اوس که زه دلته تاسو دغه اگزامپل راولم، نو دلته په دغه یوه سټیټمنټ کې ما څه کړی دی، دلته ما ویریبل ډیکلریشن کړی دی. ویریبل ډیکلریشن مطلب دا چې دلته د کوم نم چې ما لیکلی دی دا نم څه شی دی، دا نم یې موږ سره دا یو ویریبل دی. دغه نه علاوه د دغه ویریبل ما انیشلایزیشن هم کړی دی. دغه ویریبل ما څه کړی انیشلایزیشن کړی، مطلب چې دا کومه ویلیو پکې ما چاله دا ما انیشلایز کړی ده. اوس که تاسو خیال وکړو کلم چې مونږ یو سپیسیفیک ویریبل جوړ کړو، نو په دغه ویریبل کې مونږ سره څه شی سټور کېدی شي، په دغه ویریبل کې مونږ سره څه سټور کېدی شي، یو نمبر سټور کېدی شي. اوس اصل کې دا نمبر په میموري کې په یو ایډرس باندې سټور دی. که زه وغواړم چې زه هغه ایډرس چې په کوم باندې ما سره دا ویلیو سیو شوې ده یا چې په کوم باندې ما لیبل شی لګلی دی، دا لیبل مې په لګلی نم، زه دا وکړم چې دا په میموري کې په کوم یو لوکیشن کې په کوم هیکزاډیسیمل ایډرس باندې سیو شوی دی. نو زه دوه کاره کوم. موږ دلته څه وایو چې په دغه یوه سټیټمنټ کې دوه کاره وشول، یو په میموري کې یو لیبل جوړ شولو په یوه سپیسیفیک هیکزاډیسیمل ایډرس باندې، دویم هغه سپیسیفیک هیکزاډیسیمل ایډرس یې موږ سره انیشلایز شو د یو انټیجر ویلیو نه. نو موږ به اوس څه وکړو، موږ به وګورو چې آیا په میموري کې هغه سپیسیفیک ویلیو رښتیا په دغه لوکیشن کې سیو شوه که نه. دویمه دا چې د دغه لوکیشن یې موږ سره ایډرس څه دی. کله چې موږ وغواړو چې د دغه لوکیشن ایډرس موږ اکسس کړو، نو زه به څه وکړم، موږ سره یو اپریټر دی چې موږ ورته امپرسنټ اپریټر یایو. په امپرسنټ اپریټر باندې موږ پرنټ کولی شو د دغه ویریبل چې کوم ایډرس دی. نو موږ دوه کاره اوس په دغه پروګرام کې کوو، یو دا ویلیو ګورو چې په دغه لوکیشن کې په دغه لیبل کې سیو شوی که نه، دویم دا لیبل په میموري کې موږ سره په کوم یو ایډرس باندې سیو شوی دی یا په کوم ایډرس باندې دا لیبل لګېدلی. دغه دپاره ما دلته دوه سټیټمنټ لیکلي سی آوټ والا. په یوه کې مې لیکلی چې ویلیو سټورز په څه شي کې، په دغه ویریبل نم کې. په دغه ویریبل نم کې چې کومه ویلیو سټور شوې ده هغه ما سره پرنټ کا. نو ما څه کړی دلته ما ډایرکټ نم، نو دغه دا مطلب دی چې دا یو میموري لوکیشن دی چې دا ما سره انیشلایز شوی دی یو انټیجر ټایپ ویلیو نه، به ما سره انټیجر ټایپ ویلیو پرنټ کړي. زه اوس غواړم چې ما سره دا چې په کوم لوکیشن باندې سیو شوی دی هغه لوکیشن هم زه پرنټ کړم. دغه لوکیشن د پرنټ کېدو لپاره ما دلته څه استعمال کړو، امپرسنټ چې کوم ساین دی په امپرسنټ ساین باندې پروګرام موږ ولیکلو. د لیکلو نه بعد به سیو کړلو، سیو نه بعد به زه دغه نه کمپایل کړم. که چېرته ایرر پکې وي نو ایرر به ډیټیکټ کړي. دغه کې ایرر نشته، ایگزیکیوټیبل کوډ یې موږ سره څه شولو، موږ وله یو مینینګفل نامه ورکړی پوینټر 01.exe. دا کمپلیټ پروګرام شولو. اوس دغه له موږ سره پوینټر، ځکه چې موږ د پوینټر وله کنسپټ ګورو چې دا به موږ څرنګه یوز کوو. ښه دلته زه راغلم دغه ځای نه مې څه کړو، دا مې رن کړلو. چې رن مې کړو نو دلته تاسو کتای شو په دغه نم کې چې کوم یو ویریبل دی، په دغه کې ما سره د انټیجر ویریبل څه سیو شوی دی، 10 د نمبر ما سره سیو شوی. دویمه خبره دا چې موږ څه ووایو چې دا په میموري کې په یو ایډرس باندې لیبل لګېدلی او ایډرس په هیکزاډیسیمل فارم کې. نو دلته تاسو کتای شو کله هم چې تاسو نیومریک کانسټنټ ګورو، نو په نیومریک کانسټنټ کې موږ سره څه شی دی، د هر یو کانسټنټ سره ریپرزنټیشن دی. کله چې فار ایگزامپل زه وغواړم چې ما سره ډیسیمل کانسټنټ، نو د ډیسیمل کانسټنټ چې کله موږ یو نمبر لیکو نو دا اتوماتیکلی فار ایگزامپل دا اوس کوم یو نمبر دی، دا یو ډیسیمل نمبر دی. که زه وغواړم چې زه دا څه شی کم هیکزاډیسیمل کم،
دغه ریپرزنټیشن یې ما سره په څه شي باندې کیږي دا ما سره په 0x باندې کیږي که زه وغواړم چې زه دا په آکټل کې ولیکم نو هغه دپاره ما سره څه شی دی 0 چې کوم انټیجر په سټارټ کې زه ولیکم نو اټومیټیکلی هغه ما سره آکټل کانسټنټ دلته دا ما سره کانسټنټ دی خو ډیسیمل هیکزاډیسیمل کانسټنټ دی ځکه چې دلته په سټارټ کې ورسره دا څه شی راغلی پریفکس 0x راغلی نو موږ وکتلو چې دا اصل کې موږ څه شی وکړلو دغه نم چې کوم اډرس و دا موږ اساین کړلو څه شي ته مطلب دلته موږ ډایرکټلی څه شی کړلو پرنټ کړلو اوس موږ سره نارملی زه به دلته دا کنسپټ فردر لږ تاسو ته ایکسپلین کړم کله هم چې موږ وغواړو چې موږ په یو میموري کې ویلیو سټور کړو نو ویلیو دپاره موږ ویریبل جوړوو او کله چې موږ وغواړو چې د دغه ویریبل موږ څه شی وکړو د دغه اډرس موږ سیو کړو نو موږ د انټیجر ټایپ چې کوم اډرس وي نه موږ په څه شي کې د انټیجر په پوینټر کې سټور کولی شو نو دلته پوینټر ویریبل ډیکلریشن یې موږ سره په سټیرک او ما ولیکلو پی ټي آر دغه څه مطلب شو دا یو داسې ویریبل دی چې دا کې که زه وغواړم چې ویلیو سټور کړم د اډرس نو دغه کې کیپیبلیټي شته چې د یو انټیجر ټایپ ویلیو سیو کړي په ځوان کې زه به دلته راشم فار ایگزامپل دلته ما څه شی وکړلو دلته ما ولیکلو چې پی ټي آر او اډرس موږ ته پته چې اډرس موږ سره په دغه باندې دلته څه شی وشو په دغه کې ما اساینمنټ اپریشن وکړلو اساینمنټ اپریشن کې ما څه وکړل په دغه اساینمنټ اپریشن کې ما یو سپیسیفیک اډرس دا اساین کړلو چې شي ته یو ویریبل ته او هغه ویریبل ما سره سپیشل ویریبل دی او سپیشل ویریبل کې موږ سره کوم یو ویریبل دی دا پوینټر دی نو په دغه پوینټر ویریبل کې ما سره څه وشولو دا اډرس سیو شولو دلته به زه راشم زه به دا ختم کوم دلته به څه ولیکم دلته به ولیکم چې پی ټي آر اوس که دلته خیال وکړو موږ څه وکړو اډرس اساین کړلو د پوینټر ویریبل پی ټي آر ته نو په دغه پوینټر ویریبل پی ټي آر کې موږ سره اډرس سیو شولو اوس ګورو چې دا اډرس یې موږ سره سیو شوی که نه دلته به زه راشم دا به زه ریکمپایل کم کمپایل مې کړلو څه ایرر رانه کړو اټ مین چې ما سره دا چې کوم اډرس دی دا په دغه پوینټر ویریبل کې سیو شوی دی اوس زه پرنټ کوم دلته دوه قسمه پرنټ سټیټمنټ ما لیکلي یو مې د ویلیو د پرنټ دپاره لیکلی یو مې د اډرس د پرنټ دپاره لیکلی او د اډرس موږ سره چونکې په دغه پی ټي آر کې سیو شوی دی مطلب په دغه پوینټر ویریبل پی ټي آر کې سیو دی نو دغه کې به اوس موږ سره هغه اډرس راغلی دغه ځای نه بې زه رن کم چې رن مه کړو نو تاسو کتای شو چې ما سره ایګزیکټلی ما سیم څه شی راغلو هغه سیم ویریبل چې کوم موږ سره مخکې اډرس و ما سیم اډرس یې موږ سره راغلو نو موږ وکتل چې موږ یو سپیسیفیک او دغه کې ټولو نه ضروري خبره چې تاسو ځان سره یاد وساتو همیشه دپاره چې د کوم ټایپ اډرس تاسو سیو کوو پوینټر ویریبل به د همغه ټایپ وي فار ایگزامپل یو نیکسټ ایگزامپل همدا زه کاپي کوم دغه ځای نه مې کاپي کړلو کنټرول ان دلته مې پیسټ کړلو دلته زه څه شی کوم دغه نه زه فلوټ جوړم ما څه شی کړلو دلته مې فلوټ کړلو او دلته مې ولیکلو چې دا مې څه شی کړلو دا مې فار ایگزامپل د دغه ویډیو برابر کړلو اوس په ما سره په دغه کې د یو سپیسیفیک څه شو پوینټر ویریبل شولو که دلته زه وکسم دا نم څه شی دی دا ما سره یو فلوټینګ ویلیو ده د دغه هم یو اډرس وي د دغه اډرس ته په انټیجر پوینټر ویریبل کې نشي سیو کولی فار ایگزامپل که دا ما دغه ځای نه کټ کړلو او ما څه وکړو ما یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کړلو د څه شي وله ګوره زه تاسو ته دلته وښوم فار ایگزامپل ما ولیکلو انټیجر او دلته ما څه کړلو دلته ما پیسټ کړلو کوم یو هغه پوینټر ویریبل اوس په ما دا په دغه باندې په کار دی چې ایرر راکړي څله ځکه چې موږ ته پته ده چې انټیجر ټایپ پوینټر ویریبل کې دا کیپیبلیټي نشته دی چې دا په ځان کې د فلوټ ټایپ ویریبل اډرس سیو کړي دلته به زه ولیکم فار ایگزامپل پوینټر انډرسکور دلته مې ولیکلو فلوټ دلته مې ولیکلو چې ټایپس دا موږ سره یو پوینټر دی د فلوټ ټایپ والا زه به راشم دلته به یې کمپایل کړم چې کمپایل مې کړو نو ما له یې څه شی راکړو دلته یې ایرر راکړلو دلته یې تاسو وکسو چې د انټیجر ټایپ چې کوم پوینټر دی دا په ځان کې د فلوټ ټایپ ویلیو نشي سیو کولی چې نیسي سیو کولی زه به دلته دا کمنټ کم دا به دغه ځای نه واپس څه کم دغه ځای نه به زه دا کاپي کم دلته به راشم پیسټ پې کم اوس ما سیم پروګرام دی اوس یې ګورئ فار ایگزامپل دلته زه راغلم کمپایل مې کړلو چې کمپایل مې کړلو نو ما سره څه شولو دا سیم ټیک شولو چې ټیک شولو اوس یې دلته وګورئ دغه ځای نه مې رن کړو چې رن مې کړو ګوره دی ما سره په هغه نم کې چې کومه ویلیو سیو شوې او دا چې په کوم اډرس باندې ما سره سیو شوی دا پکې اډرس راغلو نو ضروري خبره ده چې د کوم ټایپ تاسو ویریبل ډیکلریشن وکړو د همغه ټایپ به ته څه شی کې ته به پوینټر ویریبل سیو کوي جوړوي ډیکلیر کوي نو یو نه بعد به دا انیشلایز کیږي دا به د څه شي نه د همدغه ټایپ د ویریبل د اډرس نه کلیر شولو دا کلیر شولو ګډ